ژوند او زده کړه. خاورو کې زر درنو اوریدونکو سلامونه. کمپیوټر ته دې هم زما ځانګړې مینه او سلام. وعلیکم سلام. په اوله برخه کې څه لرو؟ دا دې روخانه بیکم مهارت را دو بایسکل سازیم کم، بایسکل فروشیم کم. دو ما دوه ورورونه واده می ورته وکه، کار نم خلاص که دم دی بایسکل سازیم نه. دا که څنګه توانی دلی چی پا یوه وقت که دو کارونه کوی او لدی لاری خاید لسته راوڑی؟ روسته بای وارو زبا دنری یا واجب بایسکل در تا معرفی کرم. بلکل ای معرفی کرم. سما دا چی دا معلومات لیگ بش پلشی بیای روخانوام. منگا اولا کسی دا کار شروع که ده شلو کورونم شروع کرده و او وس سل کورونو نا اوختی دی. کمپیوټر اې د کس خو کثافات خزلې د دری ټایره موټر سایکل په وسیله نقلول. مخکې د نړۍ تر ټولو عجیب بسکل پاړه معلومات پیدا کولو. د نړۍ له عجیب موټر سایکل مو هم خبر کړه. د سترګو پرب کې معلومات درته پیدا کوم. په پای کې دیو نابینا ځوان کیسه هم لرو چې برابر د کورنۍ په اقتصاد کې برخه اخلي. خلکو په بیلابیلو کارونو ځانونه مصروف کړي، خپلې کورنۍ ته عاید پیدا کوي او د هغې له جملې یو هم د یوه کسب، حرفې، تجارت، رسمي او غیر رسمي وظیفو سرته رسول دي او یوازې له همدې یوې لارې د کورنۍ خرڅ او خوراک برابروي. اوس به د یوه همداسې کس خبرې واورو چې یوازې یو کار ترسره کوي او عاید لاسته راوړي. دا چې ولې څو ورته کارونه نه ترسره کوي په اړه یې داسې وایي. زما نوم سمیع ده، زه تنها بایسکل سازي کوم او دکان می وړه کای ده، سرمایه هم نه لرو، بایسکل فروشی ورسره نسو کوله. خو بل لوري ته داسې کسان هم شته چې هم زبانی څو ورته کارونه ترسره کوي چې له همدې لارې د خپل ژوند چارې مخته وړي او د خپلې کورنۍ اړتیاوې پوره کوي. دا چې څنګه په دې اړه به زموږ د همکار سید مصطفی نصرت مرکې ته غوږ شو. درنو اورېدونکو، د کابل ښار د کمپنۍ سیمې ته راغلی. دلته یو دکان دی چې په دې دکان کې کس دی چې هم بایسکلونه پلوري او هم بایسکلونه جوړوي او هم د بایسکلونو پرزې خرڅوي. دی څنګه توانېدلی چې په یوه وخت کې دا درې وړه چارې سرته رسوي؟ ځان راوپېژنې؟ احمد شاکر یم. څه کاروبار کوئ؟ بایسکل جوړوو، بایسکل خرڅوو، مرزې هم خرڅوو. ته ولې یوازې بایسکل سازي نه کوئ؟ مهارت را دو بایسکل سازي م کوم، بایسکل فروشي م کوم، مرزې هم خرڅوو. 15 کې پاتې شي، 15 بل کې پاتې شي لاس روپۍ یو ډوډۍ کې. خلک راځي بایسکل کار لري او بایسکل خپې خرڅوو، 50 روپۍ پې ګټو. یو پرزې اخلي، لاس روپۍ 15 روپۍ پې ګټو. یو بایسکل جوړوي، همدغه کارونه کوو. بایسکل سازي مو چیرته زده کړې؟ دلته د ما یو ورور پاکستان کې کار کوه، بیا هغه چې دلته راغی هغه سره زه شاګردي مې کوه. بایسکل سازي او دغه د بایسکلونو اخیستل څومره سرمایه نه اول کې د کار شروع که؟ اول د یاره د لس زره مې شروع، 40000 سو، بیا 10000 سو، 50000، اوس 100000، 1.5 لک زه خرڅوم. په یو بایسکل تاسو څومره روپۍ ګټئ؟ په یو بایسکل کې 300، 200 پاتې کېږي، 500 پاتې کېږي. بیا هغه موږ ترمیموو چې خرابې ترمیم پرزا پیا چو، 200-300 پی ګټو. تاسو چې یو بایسکل جوړوئ که نه، دغو اجره څومره اخلي؟ اوارز لګي لږ اخلو، 50-30 روپۍ، هغه چې ډېرې 300-250 کله کله به زاړه بایسکلونه هم اخلي چې بیا هغه ترمیموئ، بیا بېرته پلوري. یو چا چې بایسکل راولي وایي دغه بایسکل زه خرڅوم، هغه بایسکل زه اخلم ترمیموی بیرته خرڅو، 200-300 پاتې کېږي. تاسو ته روزانه تقریبا څومره پاتې کېږي د کاروبار؟ اوس خو چې ما د بایسکل کاروبار له 300-400 پې ګډو. تاسو اول څه شی شروع کړل، بایسکل سازي که بایسکل فروشي؟ موږ اول بایسکل سازي م شروع که، مال م چې مصروف خو یو، بایسکل به م خرڅو، کاروبار پهم هغسي، پرزې مرزې م راول، لاس په یو ګټو، لاس په بل ګټو، لاس په بل ګټو، دېرش پې کېږي. نو بیا مو څنګه پام شو چې تاسو اوله بایسکل سازي شروع که، بایسکل فروشي م ورسه شروع که او پرزه فروشي م ورسه شروع که؟ بایسکل سازي چې پرزې نه بیا کار نه کېږي، یو پرزه پسې کوټي سنګي ته یو کار ته لاړ سي، لازره مې قرض کړم، مال پرزې به راوړم، بي پرزې نه کار نه کېږي. بیا یو شی په کار کېږي، مجبوره چې کار ته پسې لاړ سي. د درې وړه ورده کارونه چې بایسکل سازي او بایسکل فروشي او پرزه فروشي، تا ته څومره ګټور تمام شوي دي؟ ستا په ژوند کې څه مثبت تاثیر کړی؟ دما دوه ورورونه واده مې ورته وکړه، د موږ نه قرض مې وکړه، قرض نه م خلاص که دم دې بایسکل سازي نه. څنګه دې ته پام شو چې ته باید دغه دواړه کاره وکړې؟ ما ولې خو چې دلته مصروف یم، چې ما یو بایسکل به واخلم بیرته خرڅ کړم، یو لس روپۍ، یو شل سل روپۍ په دې پاتې کېږي،
یو سل روپۍ خو په دې بایسکل سازی کې پیدا کړم، 200 کېږي. درنه اورېدونکو، په دې اړه به زه یو دوه پوښتنې د ده له ورور څخه هم وکړم چې له ده سره په دوکان کې کار کوي. ما ځینې کسان نه پوښتنه وکوله چې زه یوازې بایسکلونه جوړوم، سرمایه نه لرم، او دا یې ویلي چې دوکان مې وړ دی، بایسکلونه نه پکې ځایېږي. تاسو دا دوه مشکل څنګه حل کړل؟ یو خودګي د قندار د بایسکل پر ځای دلته روانکوي خرڅوو، حساب تصفیهو. دوکان غد دوکان ده، نور بیروبار ځای ده، نور پیسې اول نه غالي، حساب تصفیه شو پیسې روانکوو. کمپیوټر مخکې دی وویل چې د نړۍ تر ټولو عجیبه بایسکل په اړه معلومات لټوم، پیدا دې کړ؟ هو، هغه یو داسې بایسکل دی چې 5.5 متر لوړ دی. نو دې ته څنګه ورخیږي؟ نو لومړی باید د بام سر ته وخیږي او له بام اور باندې سپور شي. نه، په همدې بایسکل کې فلزي زینې هم ورته جوړې کړې دي. دا چیرته جوړ شوی؟ په کیوبا هیواد کې. دې سړی خو په رښتیا هم عجیبه کار کړی. درنو اوریدونکو، تاسو په خاورو کې زرخ پرونه له بی بی سي رادیو نه اورئ. د محمد شاکر او د هغه د ورور خبرې مو واوریدې چې په یو وخت کې څو ورته او مشابه کارونه تر سره کول. دا هم باید ووایو چې د هر کار په پیل کې ستونزې، مشکلات او کړاوونه موجود وي، او ډیرای خلک له همدې عمله کار ته دوام نه ورکوي، نو تر ډیره وخته بیکاره او بیروزګاره وي. دا چې ولې، په دې اړه به د یو کس خبرې واورو. دلته څو کسان راغلل چې کثافات انتقال کا، دا چې دوی ونه توانېدل، یو دا چې دوی حوصله نه درلودله، دوهم کې د شو بل ځای کار پیدا کړی وي، شاید بوی نه بد راغلی وي، ډېر مشتریان به نه درلودل، خلک نه وته خوشحاله، خو آخري کس چې دی خلک هم ته خوشحاله دي، او کثافات هم هغه د محیط زیست په حساب باندې مناسب ځای ته انتقالي وي، حوصله لري، ډېر مشتریان لري، کېدای شي هلې میاشت په حساب باندې دوی ته پاره خرچه هم پیدا شي. دا د هغه چا خبرې وې چې په سیمه کې څو کسانو د کثافاتو د حمل او نقل کار پیل کړی او لږ موده وروسته یې پرېښی دی. دې کار ته د نه دوام ورکولو په علتونو غږېدلو. اوس به د هغه چا مرکې ته هم غوږ شو چې د همدې سیمې له کورونو څخه کثافات راټولوي. دا چې د څه کړی چې دې کار ته یې دوام ورکړی، بیا هم زموږ همکار په دې اړه یو مرکه راوړی، په ګډه به یې واورو. الو شوري کثافات ګانې را وباسه منزل یک زنان چې راغلي دي، شوري کثافات را وباسه وروره. تاسو را تزل مرفق نوم می صادق ده، د کابل ولایت پغمان ولسوالی اوسیدین کایم. د کورونا کثافات بارو انتقالوي د منطقېنه د همدغه لوجه نه خپل د روزمره چار برابر. صادق جان، تاسو مخکې څه کار کول؟ د دینه مخکې مزدورکاری کول، فل خلکو وضعیت خراب ده، مزدورکاری نشته، د مخکې به مې څه کار پیدا کېده، بازی منه پیدا کېده، مجبور شو دغه کار ته لاس واچو. ګرچی مردار دی، بوی دی، که هر څنګه څه وکړو، د هغه نه اوس دغه یو څه ښه دی. مخکې مشکلاتونه ډېر وو، رسیدګي هم نشوه کولی، خو د دغې لارې نه اوس یو څه اندازتن کولی شو خپل مشکلاتو ته رسیدګي وکړو. څنګه مو د ذهن ته راغله چې تاسو د خلکو کثافات را انتقال کړئ؟ داسې ده چې مخکې مزدورۍ ته وتو، خو یوه ورځ به مزدوري وه، 5 ورځې به نه وې، که 2 ورځې به وې نو پسته هفته به بیا وزګار وو. دا سوچ هم مزغو ته راغی، مونږ دغه کثافات والا لیدل دا کار کوو، مونږ هم ویل چې تاسو راځئ یو دغه یو کار شروع کړو، که دغه چیرته مخته ولاړ شي، تر څو مونږ بلدېدلو، خلک را سره اشنا کېدل، بلدېدل، را سره اعتبار مونږ باندې کوو. آسته آسته 30 کوره 40 50 حتی تر دې اوس 70 80 تر 100 کورو پورې مونږ سره برابرېږي. تاسو چې 15 کورونه شروع کړو، تاسو څنګه مطمئن وئ چې دا به کامیاب شي؟ د کار دا به مخته ولاړ شي او 70 کورونو ته به ورسي، 100 کورونو. داسې چې مونږ مخکې څنګه شروع کړه، نو هغه وخت کې کورونا کم و، د په ضرب بیا وخته کې 15 کوره مونږ سره اضافه شو. په دې مطمئنه شو چې که دې کار ته مونږ ادامه ورکړو، کولی شو چې ځان یو ځای ته پکې ورسوو او خپل دغه ورځنی چار مخته بوزو. د همدغې له وجې نه اوس 100 کوره دي مونږ سره. دې سیمه کې خلک وایي چې څو کسانو د کثافاتو را نقلول شروع کړي وو، بیا به یوه دوه میاشتې پرېښودل، بیا به شروع کړل، بیا به بل راغی، هغو به د کار پرېښوده. څومره وخت کې چې د کار کوئ تاسو، او څنګه دوام ورکړ؟ یا به د بوی نه بد وړل، یا به دغه کثافات د چرکۍ نه بد وړل. مونږ دغه بوی، دغه چرکۍ، هر څه مرداري په ځان قبوله کړې ده، او دغه خپل ژوند پې مخته بیایو. دې نه چې یو سوال وکړو، خیر ټول کو، د هغې نه دا کار مونږ ته ډېر بهتره دی او ډېر خوشحاله دی، خدای نه ډېر راضي یو. مونږ هغه ورځنی چارم روان دی، په شکر الحمدلله. په دغه منطقه کې څاول کار شروع کړو، نو چا په مونږ باندې اکثر اعتبار هم نه کوو چې دوی به دا کثافاتدانیان ځان سره پټي کې وي، بس یا د کور نه به چې اغلا کې وکولی شوی چې د خلکو اعتماد لاسته راوړو، زړونه لاسته راوړو، خرابیه وکړو. که د یو چا سره یو میاشت دوه میاشتې پیسې هم نه وي، خو یو زړسته نه کوو ورسره، یعنی خیر دی. مونږ اول ځان ته وګورو چې مونږ په داسې وضعیت کې قرار لرو، هموطن هم دی، کېدای شي په داسې وضعیت کې قرار ولري، اعتماد هم له خلکو لاسته راوړل. همدغې له وجې نه ته ځي ته هم ځان راسوه. تاسو د میاشتې د یوه کور نه څو اخلي؟ د هر کور نه د میاشتې 150 لا 200 روپۍ اخلو.
ځینې خلک 200 روپۍ راکوي، ځینې خلک 150 راکوي. که څوک پیسې درنه کی څه ورسره کوي؟ که یو میاشت میاشت رانه کی مشکل نشته دی، مونږه کثافات وړو پریدوی نه ورته، ځکه خپل ولسم دی، خپل خلک هم دی. زرنج خپل د کوم کرانی ولای فلن دغه یو زرنج مخپل دی او دغه یو زرنج مفکرانی ولای دی چې دغه یو زرنج چې د میاشتې 4500 روپۍ ورکو. د میاشتې څومره عاید لاسته راوړي؟ د میاشتې چې مونږه د ټولو کورونو پیسې را جمع کونو 1000-1500 روپۍ برابرې. په دغه کې بیا 5000 روپۍ مونږه د میاشتې دغه یو زرنج ته کرایه ورکو. دغه چې ډیر مونږ ته پاتې شي 4000-4500 روپۍ، 5000 روپۍ پورې مونږ ته پاتې کی. دا کار اوس تاسو کوئ څومره ګټور تمام شوی دی؟ دغه بیکاری نه، دغه کار چې دی اوس مونږ ته ډیر ګټور تمام شوی. یو ورځ به کارو، لس ورځې به نو. پیسې لږې مې، لیکن دایمي کار دی. تاسو چې د کثافاتو د حمل نقل کار شروع که او څه فکر کوئ چې دا به په آینده کې څنګه وي؟ آینده کې دغه پلان لرو چې د خلکو سره ښه رفتار، ښه رویه وکړو، ښه اخلاق وکړو، ترڅو موږ دا کار نور هم رشد وکړي. د موږ سره په منطقې کې خواو شان نور شارکونه هم دي، او وکولی شو دغه شارکو منطقې خپل لاس ته راوړو او د دغه کثافاتو موږ انتقال کړو. نو که اوس موږ ته په میاشت کې 4500 یا 6000 پاتې کېږي، امکان لري په هغه وخت کې موږ ته 15-20000 روپۍ پاتې شي. هر څومره که سختې، که تکلیفې، که بوی، نو موږ یې په ځان تېروو ترڅو موږ دا کار مخ ته لاړ شي او دغه کار ته ادامه ورکوو. کمپیوټر د نړۍ تر ټولو عجیبه بایسکل پاړه خو دې راته وویل، خو د نړۍ تر ټولو عجیبه موټر سایکل پاړه دې معلومات تکمیل شول؟ د نړۍ یو عجیب موټر سایکل څه کم 3 ټنه وزن لري چې دومره درون دی، نو خامخا به لوړ او اوږد هم وي. 4 متره لوړ او 6 متره اوږدوالی لري. دا به ډېر قیمت هم وي. هو، 350,000 امریکایي ډالر قیمت لري. نو دا چیرته جوړ شوی؟ دا په امریکا کې جوړ شوی. درنو دوستانو، اوس د کیسې وخت را رسیدلی دی، په ګډه به یې واورو. نوم مې محمد بشیر ابراهیمی ده، د یم نابینا جامعه کې ډېر دردېدلی یم، ډېر کړېدلی یم. یو خاطره ده زما ځوان کې هېڅکله نه هېرېږي، چې ورځ روانم پوهنتون ته، دومره تکلیف شوم چې موټر راته نه درولې. زړه مې ویالې نه تېر شوم، په کنډ کې وغورځېدم. 15 دقیقې لاره پاتې وه درس ته، بیا هم چې ایرکن نه پاسېدلم، څوک راسره همکاري وکړه، وینه مې توی سوی. مخ مې پرېمینځه، بېرته هو به هو د پوهنتون ته ورغلم او درس مې ادامه ورکړه. تقریبا ډیر ورځې تېر شوي چې ما اصلا ډوډۍ نه دي خوړلې، ناتواني ده وزنه. بیا هم سره سره په دې هم ما مبارزه کړې دي، او اوس هم یو انسټیټیوټ کې استاد یم. انشاءالله ماستری او دکترا به تعقیب کوم. د کورنۍ اقتصاد کې برابر صحیح یم. دا کراونه تلیفون ما دې خاطر په ځان باندې قبول کړی چې په آینده کې د ټولنې کې بار واقع نه سم. وای به زحمت راحت نشته، هر څوک چې زحمت باسي خامخا به د دغه کس غوندې ښه نتیجه ویني. درنو اوریدونکو، د خبرونه زموږ همکار سید مصطفی نصرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه چې ما اقصا صدیقي درته وړاندې کړه. که غواړئ د خپل کاروبار تجربې او سنجش له موږ سره شریک کړئ، په دې شمېره راته زنګ ووهئ: 0420-45-01. او که غواړئ چې زموږ ښوونیزې خپرونې واورئ یا یې ولولئ، په انټرنیټ کې دې پاڼې ته ورشئ: tajal.af. دلته د ماشومانو او لویانو خپرونې او د نوي کورنوي ژوند ډرامه هم اوریدلی شئ.